La lami gândesc că n-ai ce să ia cu gun fight terror. Ele că ele că ele că ele că zăr cum. Eu kilmesiz dam ran aga. Sugoram. Biar ala maza. Ya mara za galti bagre. Na deram na kro kill bal so patka. GG ho gaya bro. Rasim lo munga o kill na bal so kya. خدا کرم حاجی حاجی خو ما ډایره خدورا سپلای مم کړو اوکی ما سره نمبر 1 او نمبر 1 نمبر 1 ما لا خپه نشه مرګري ما ارتو ما ارتو می استعمال کړه د قسم ده دی نمبر 3 سره مینی 5 ته ماوس مینی 6 واسه ماوس مې سره د ماته ګټان دي تاسو تازه مې مړه نو هغه په ما را کې خو دې زه بیا خبر شې نه ما Marked a location. Marked a location. Why do I have to come on? Expose my gas and edge. تو د کیمپر تو ګور امړه اینه شاته نه روان ده اینه غوړې استنه په شای کړم دا بلم دې ته وای اګته باګته د خلکو دماغ په خراب وره قوت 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 دا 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 خو د خلکو دماغ خراب کړي د خلکو اسې دماغ خراب شوی دی